السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم تاسو سرور تاسو ملګری اته خنومید چې تاسو ټول ورغ جوړی الله خوشاله او آباد ساته. ملګرو مخکې چې مونږ کوم ویډیو اپلوډ کړی و پارت 1 دا غي نه پس دا یو ویډیو چې کوم دا پارت 2 دی نو دا ویډیو پوره وګورئ چې مونږ هغه ویډیو چې کوم سیستم تاسو ته ما خو له هغه به مونږ دلته کې څنګه ایډیټ کوو هغه ویډیو مونږ تاسو لنن راوړی دا که څوک دا ویډیو ګوري نو د دې هیڅ پیدا نشته لاول چې هغه بل ویډیو نه کتلی پارت 1 نو پارت 1 لاول وګورئ هغه ډیسکرپشن کولا کوي هغه کې د پارت 1 ویډیو لینک پروت دی هغه واخل هغه وګورئ هغه نه پس بیا دا ویډیو وګورئ نو تاسو پورا ډیټیل باندې پوه شئ. نو ویډیو طرف ته ځو راځئ د ویډیو نه مخکې تاسو زموږ د درخواست کوو که زموږ د یوټیوب چینل چانل سبسکرایب کړئ پټان ویوز نو پلیز دا سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن د نشان ضرور دباو کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې راځي. زه تاسو ته خپل ویډیو راوړم نو راځئ د ویډیو طرف ته ځو دا غن پس بیا خبرې کوو. چې کله تاسو ځان سره کینماستر را ډاونلوډ کو کینماستر به اوپن کړئ تاسو ته به داسې انټرفیس راځي په داسې انټرفیس کې تاسو بیا دا یو نشان چې کوم دی دا یو به کلیک کړئ د جمع دا نشان چې کوم دی چې دام کله کلیک کو تاسو په دې انټرفیس راشي سیز به تاسو ته نو په دې سیز کې چې کوم ویډیو سازوم نو هغه دا یو سیز د دا یو سیز به تاسو کلیک کړئ ځان سره چې په دې هم کلیک واغوستو لږ صبر به ورته وکړئ چې دا اوپن شي چې دا اوپن شو دا به تاسو بیا داسې کله اوپن شو داسې انټرفیس به راشي تاسو ته په دې کې بیا بره چې کوم دا نشان دی میډیا دغه میډیا چې تاسو کلیک کړه چې میډیا کلیک کړه نو بیا چې تاسو په کوم یو پیک باندې ویډیو سازوي نو هغه پیک به تاسو د دې ځګینه ځان ته سلیکټ کړئ دا تاسو ګیلری ده نو په دې کې به تاسو خپل چې کوم یو پیک سازوي په کوم یو پیک باندې ویډیو سازوي هغه پیک به تاسو راواخلئ مثال تور کې زه دلته کې یو پیک راخلم زه په دې پیک باندې زه ویډیو سازوم دا پیک په تاسو کلیک کړئ چې تاسو کلیک کوئ د دې نه بره بیا تاسو دا نشان ووهئ چې دا نشان هم ووهو تاسو ته به داسې انټرفیس راشي بیا به دا تصویر چې کوم دی لاندې دا به یو پیر کلیک کړئ یو پیر چې په کلیک واخلو بیا یې د بره دیس کې دا بل نشان دی په دې نشان به یو پیر کلیک واخلئ بیا به د دې خواته دغه باندې کلیک واخلئ دا تصویر به داسې شي چې دا تصویر کله داسې شو د تاسو خپل غوته په ذریعہ باندې غټولې وړوکی کولای شي داسې غټولای شي وړوکی کولای شي د دې په سایز کې برابرولای شي د قشنت به برابر کړئ چې کله برابر کو دې پس بیا واپس بر دغه باندې کلیک واخلئ په دغه نشان باندې دا به داسې شي بیا چې تاسو دغه کوي دا کومه پورټری وسره لګوي نو هغه پورټری به زه سلیکټ کوم هغه پورټری خواته به تاسو داسې کار وکړئ که تاسو سره په اډیو کې نو د اډیو د آپشن به وایي که تاسو سره هغه پورټری په ویډیو کې نو بیا به دې خوا د لیر لیکلی دی په دې لیر باندې چې تاسو کلیک واخلئ بیا بره په دغه نشان باندې به کلیک واخلئ چې په دې نشان تاسو کله کلیک واغوستو دې ځای کې تاسو خپل هغه پورټری چې کومه ده نو هغه به بیا تاسو سلیکټ کړئ دې کې زه پورټری ګورم په دې کې زه دا یو پورټری سلیکټ کوم چې کله تاسو دا ویډیو سلیکټ کړه نو بیا به تاسو سمپلی داسې چل وکړئ چې د قنچۍ د نشان نه د قنچۍ په دې نشان به پر کلیک واخلئ لاندې یې لیکلی دی د اډیو د آپشن به ښکته لاندې اخري سر کې دا به کلیک کوئ پر بیا به دا به ستاسو چې کوم دی بیا به دا ویډیو د دې سایډ نه دا ډیلیټ د آپشن دی دا ډیلیټ به پسې وایي دا ویډیو به ډیلیټ شي د دې چې کومه اډیو د هغه تاسو سره دا د ښکته لاندې پاتې شوه دا بیا چې تاسو څونه سازوئ نو هغومره به دا تصویر باندې د یو سیټ نه به داسې غټولی شي وړوکی کولی شي لکه ویډیو څونه اوږدوئ څونه لنډوئ نو هغه په هغه حساب باندې به دا ویډیو تاسو بیا اوږده کوئ نو اوس به بیا زه دا ویډیو پلی کوم دا داسې ده ګورم دا به تاسو بیا په دې باندې چې کوم هغه تاسو بلې ویډیو سازه کړې وه په هغه بله ویډیو ما اپلوډ کړې ده د پټ په طریقه یې پکې خورې د هغې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی که چا نه وي کتلی لاړ شي هغه ویډیو ګورئ د هغې پس بیا راشئ دا ایډیټینګ پکې وکړئ نو کومه ویډیو چې مخکې مونږ اپلوډ کړې ده هغه بیا مونږ راخلو دې سره به ایډ کوو دغه لیر باندې به دوباره کلیک کوئ بیا به بره په دې میډیا او په دې پیک په دې آپشن باندې به کلیک کوئ چې په دې تاسو کله کلیک واغوستو وخت که ویډیو به راواخلئ کومه ویډیو چې تاسو هلته کې سیو کړې وه ځان سره تور سکرین والا ویډیو چې کوم وه هغه به تاسو بیا دلته کې راواخلئ چې داسې هم راواغسته دا به دا انټرفیس راشي چې دا انټرفیس کله راغی نو په دې کې به تاسو بیا بره دغه آپشن چې کوم دی په دې باندې به یو پیر کلیک واخلئ چې په دې هم کله کلیک واغوستو بیا به دې سر دې خوا د فول سکرین دی په دې به کلیک واخلئ چې په دې تاسو کلیک واغوستو بیا پسې بره دغه آپشن ووایي دا به داسې شي په دې کې بیا دا به داسې انټرفیس شي چې په داسې انټرفیس شو بیا به تاسو راشئ په دغه تور سکرین دا ویډیو چې کومه ده په دې به یو پیر لاندې کلیک دغه ځای باندې کلیک واخلئ یو پیر به کلیک کوئ بره دغه سپیکر د آپشن دی په دې سپیکر په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ
په دې چې تاسو کله کلیک واغستو نو بیا به دې خو دا بل سپیکر د آپشن دی په دې باندې سره کلیک واخلئ نو د دې د اواز بند شو بیا پر دغه نشان به پسې وهئ دا به واپس شي دغه شان دی د اواز چې کوم دی دا اوس بند شو مکمل تور سکرین دا ویډیو چې کومه ده په دې به یو پیر لاندې کلیک دغه ځای باندې کلیک واخلئ یو پیر به کلیک کوئ بیا به دې کې داسې بره لاړ شئ لاړ به شي دغه آپشن درته زه ښیم په دې آپشن باندې به یو پیر کلیک واخلئ بلینډینګ چې کوم آپشن دی په دې بلینډینګ آپشن باندې به یو پیر کلیک واخلئ په دې چې یو پیر کلیک واخلئ بیا پسې لږ کته لاړ شئ په دې کې سکرین لیکلی دی په دې سکرین باندې به تاسو یو پیر بیا کلیک واخلئ دا ستاسو نه چې کوم تور سکرین دی هغه لرې شو صرف په پټې پاتې شوي بیا به واپس بره دغه آپشن کلیک کوئ او بیا به چې دا اوس زه پلی کوم دې ته اوس ګورئ ښه دا دغه شانتې آپشن دغه شانتې بیا ویډیو پلی کېږي د دې سره اوس لیکل چې به مونږ کوو نو د دې سره به لیکل داسې کوو چې ویډیو دا سونګ زه لګاورم نو چې زه ځان سره یاد کړم بیا یې لیکم دا به بیا تاسو په دغه لیر باندې واپس په کلیک کوئ او بیا لاندې دغه ټکسټ د ټي نشان دی په دې ټي نشان باندې چې تاسو کلیک کوئ په دې چې تاسو کله کلیک واخلئ په دې کې بیا تاسو خپل دغه لیکئ دغه ګانا بیا لیکئ د هغې نه لاول به داسې کار وکړئ دا لیکل به واړئ دا به غټ داسې دا آپشن به ووایي غټ به شي دا لیکل په دې کې بیا زه لیکل کوم او تاسو ورته ګورئ ښه چې کله تاسو دا ولیکو بیا به دغه اوکې پسې کلیک کوئ چې اوکې هم پسې کلیک کړو دا لیکل به راشي دې ځای ته چې دې ځای ته دا لیکل راغله بیا دا ډبل ای دا نشان دی دا به کلیک کوئ چې دا هم کله کلیک کړو په دې کې بیا د دې تصویر چې کوم سټایلش دغه دی د لیکلو نو هغه تاسو ورکولی شئ نو زه به دا یو سلیکټ کړم دا یو ډېر مزدار دی بیا پسې واپس بره دغه آپشن کلیک کړم نو دا تاسو غټولی هم شئ او وړوکی کولی هم شئ نو دا بیا زه دې ځای کې پرېږدم چې کوم ځای کې دا ګانه شروع کېږي ښه چې دغه ځای کې ګانه کله شروع کېږي په دې لاندې لیکلو به یو پرې کلیک کوئ او د قنچۍ دا نشان به کلیک کوئ او د دې خوا سیټ ته چې کوم دی دا به کلیک کوئ نو دې نه به دې خوا سیټ دا لیکل کټ شي او دا به سمپلي د ګانې سره چې کوم ځای کې ګانه شروع کېږي په دغه ځای کې به شروع شي دا چې کوم دی دا به بیا تاسو داسې اوږد کوئ صحیح شو دغه شانتې غټ به یې کوئ چې دا داسې غټ کوئ بیا دا آپشن چې کوم دی دې آپشن باندې به کلیک وکړئ دا بیا په هر قسم کې سټایل راځي ګوره ورته چې کوم یو سټایل بیا ستاسو خوښ ښکته پسې راځي دغه سټایل دی ګوره په دې کې زه اوس دلته کې یو سلیکټ کوم دا یو چې کوم دی ماته دا بیا دغه شانتې به کلیک کوئ او یو پر لاندې دغه لیکل دي پکې دا 1 2 3 4 او 5 او دا پکې لیکلي دي نه د 10 او 5 10 او 15 او 20 او داسې نو چې څونه زر راتلي نو دا به دې ځای کې ته راولئ دغه شانتې دا به زر راځي بیا دا لیکل به زر تاسو ته راځي ګوره ورته اوس ښه بیا په دغه ځای باندې کلیک کوئ چې دغه شانې ووایي نو کلیک به کوئ او ویډیو به سټاپ کوئ چې ویډیو مې سټاپ کړه دغه لیکلو باندې به دغه شانتې یو پرې کلیک واخلئ او بیا به د قنچۍ دا نشان ترې ووهئ او بیا به لاندې آخري چې کوم آپشن دی دا به کټ کوئ په دې ځای کې دا په میز باندې کټ شو دا 2 شو اوس دا اوس 2 شو نو چې دا تاسو ته ما خبره وکړه د ما دلته یو پوینټ پکې هېر شو دا لیکل چې کوم دی دا سیسټم چې دی دا د راتلو سیسټم دی او دا چې بیا په اخره کې واپس ځي نو په دغه به یو پرې کلیک کوئ او دا سیسټم چې کوم دی دا دې باندې چې کلیک کوئ نو بیا واپس د تلو هغه سیسټم دی چې په اخره کې بیا لیکل واپس ځي ګوره ورته دغسې اوس ورته ګوره ښه بیا په دې باندې چې بل فقره پسې لیکئ نو بیا به د دې خوا چې کوم لیکل دي په دې باندې به کلیک کوئ او بله فقره به ورسره ولیکئ بیا چې بله فقره ورسره لیکئ په دې چې یو پرې کلیک کوئ بیا دغه کیبورډ په دې آپشن باندې کلیک کوئ چې کیبورډ په دې آپشن باندې تاسو کلیک وکړو په دې ځای کې به دا لیکل به بیا واپس ختم کوئ په دې بس چې بله کومه فقره ده هغه به ولیکئ که تاسو دلته کې ایموج لګوئ نو ایموج ورسره کېږي په دې ځای کې دغسې بیا به دغه اوکې پسې کلیک کوئ چې په اوکې پسې کلیک کړو دا یې نه دا اوس داسې شو په دې پسې اوس زه دلته کې د دې سټایل لږ بدلوم دا داسې را روان و بس دا زه دغه شانتې سټایل ولګوم اوس ورته ګوره بیا پسې دغه بقا زوړ سیسټم دی لکه مکمل زوړ سیسټم دی په زوړ سیسټم پسې بیا تاسو تللی شئ هغه شانتې حساب ورسره کولی شئ
ګوره ورته ښه بس بیا چې کوم دغه زوړ حساب دی بس په دغه زوړ حساب پسې ځئ او ویډیو پسې داسې لیکئ چې څونه اوږده ویډیو تاسو سازوئ لیکئ پسې بیا به دغه شانتې په دغه ځای ویډیو سټاپ کوئ په کوم ځای کې چې دغه ختمیږي اوس ګوره ښه دا واورئ تاسو یو پیر دا اوس دې ځای کې بله فقره شروع کېږي نو زه به سټاپ کړم په دغه لاندې لیکلو به یو پیر دغه شانتې کلیک چې واخلئ بیا پسې دغه قینچي دا نشان ووهئ بیا به آخري لاندې چې کوم اپشن دې باندې بیا کلیک کړئ دا بیا کټ شي چې دا کټ شو نو بیا په دې کې تاسو بله فقره چې کوم راځي هغه لیکئ نو چې هغه پسې ولیکله بیا پسې هغه ځای کې کلیک وهئ قینچي نشان وهئ بیا به یې کټ کوئ بیا پسې داسې راځئ نو دغه شان په دغه سیسټم باندې تاسو لیکل بیا دغه کوئ چې کله ویډیو تاسو پوره شوه ویډیو سیو کوئ نو ویډیو سیو کولو آپشن دا ده چې دغه په دغه باندې به کلیک واخلئ په دغه چې کلیک واخیستو بیا به دلته کې لاندې ایکسپورټ په دې ایکسپورټ چې کلیک واخلئ دې ته به صبر وکړئ چې دا پوره شو نو بس تاسو ویډیو سیو شوه ښه ملګرو دغه وه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ کمنټس موږ ته ضرور کړئ چې تاسو په ویډیو پوه شوئ که نه او که چا پارټ 1 نه کتلی نو پارټ 1 د دې ویډیو ډسکرپشن کولا کوئ په هغې کې پارټ 1 لینک پروت دی د ویډیو هغه ویډیو لینک کلیک کړئ تاسو به هغه ویډیو وګورئ او زموږ د چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشانو سره ضرور دباو کړئ نو اوس ماله راکړئ اجازت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای